السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما محترم و عزتمندو، نن زه تاسو ته یو داسې وظیفه ښیم چې د الله جل جلاله د طرف نه خاص ډالۍ او تحفه ده. دا وظیفه به ستاسو په مال کې زیاتوالی راولي. هره سودا او خریداري به هم ګټوره وګرځوي. ستاسو هر کاروبار کې به برکت پیدا کړي. که هغه ګاډی اخلی یا پلاټ وي یا کور وي یا بل هر جایز کاروبار. دا وظیفه قرآن مجید آیات دی: سلام قولا من رب الرحیم. سلام دی د مهربان د رب له طرف نه فرمایش دی. نن به موږ دا آیات په هدف سره د اصول مطابق زده کوو، یعنی خپل مقصد ګټه یا مطلوبي شیز د الله په وړاندې به ایږدو. اسلام مال د ژوند د ساتنې په توګه بیان کړی دی. الله تعالی فرمایي: ولا تؤتوا السفهاء اموالکم التي جعل الله لكم قیاما. یعنی مال ستاسو د ژوند د ټینګښت وسیله ګرځولې شوې ده، خو ګټه هغه وخت حلال او بابرکته وي کله چې کمایي حلاله وي، له سود، د دروغو، دوکې او د حرامو نه ځان وساتلی شي، په الله باندې توکل وي او د الله جل جلاله ښودلی شوي احکامو مطابق وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: تر ټولو پاکه کمایي د هغه تاجر ده چې خبرې کوي دروغ نه وایي، وعده کوي نو ماتوي نه، او امانت کې خیانت نه کوي. نن چې کومه وظیفه موږ وایو، دا به هم د دغه شرطونو سره ستاسو په مال کې برکت راولي. دا آیات د سوره یاسین دی چې د قرآن مجید زړه بللی کېږي. په دې آیات کې الله جل جلاله د جنتیانو سره سلام کوي، او علما هم دا تجربه کړې ده. دا دنیاوي برکت او ګټې دپاره هم ډېر فایدهمند دی. دا وظیفه ولې خاص ده؟ ځکه سلام کلمه کې له هر آفت، نقصان او د بد څخه حفاظت دی. حدیث کې راځي: سلام خوروئ، سلامتیا به بیا مومئ. کله چې تاسو خپل مال یا کاروبار ته د سلام ووایئ، نو هغه په حفاظت سره به زیات شي. د رب الرحیم کلمه کې به بې پایا رحمت دی. کله چې تاسو د رحیم په نوم غوښتنه کوئ، نو الله به ستاسو له تمې نه زیات درکړي. الله جل جلاله فرمایي: ومن یتق الله یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب. دا آیات په دې وظیفې سره یو ځای تاسو ووایئ، داسې ځای نه به درته رزق درکړي چې ستاسو ګمان او تصور کې به هم نه وي. نو په هدف سره، یعنی ستاسو باید خپل هدف واضح کړئ. په زړه کې نیت وکړئ: یا الله، دا موټر اخلم، په دې کې ما ته ګټه راکړي. زما په دې کاروبار کې هره میاشت ما ته دومره ګټه راکړي. د دې وظیفې طریقې کار دا دی: هر سحر او ماښام یوې ځله ووایئ: سلام قولا من رب الرحیم. کله چې کوم شی اخلی، موټر اخلی، پلاټ اخلی، کور اخلی، سامان، د اخیستو نه مخکې 3 ځلې ووایئ، بیا بسم الله ووایئ او معامله وکړئ. او کاروبار په شروع په وخت کې 11 ځله بیا کار پیل کړئ. خپل هدف په ژبه هم ویلی شئ. مثلا: اللهم اجعل فی هذه المال برکه وفي هذه التجارة ربحا ومن عندك سلاما ونجاحا. یا الله، مال په دې مال کې برکت واچوه، په دې تجارت کې راته ګټه واچوه، او د خپل طرف نه سلامتیا او نجات راکه. دا وظیفه یوازې د حلال کاروبار دپاره ده. که حرام کاروبار وي، سود، غلا، دوکه، نه دا به بیا تاوان رسوي. علما وایي هره وظیفه هغه وخت قبلیږي کله چې 3 شرطونه ورکېوي. اول نمبر توکل په الله، وتوکل علی الله وکفا بالله وکیلا. صرف یو په الله جل جلاله باندې باور وکړئ. دویم درود شریف. څوک چې وایي په ما یو ځل درود شریف ووایي، پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي په هغه به 10 رحمتونه نازلیږي. د دې وظیفې نه مخکې 3 ځلې او وروستو 3 ځلې درود شریف ووایي. دریم نمبر صدقه ورکول. صدقه د مال نه کموي بلکې زیاتوي. کله چې ګټه ترلاسه کړئ، لږه برخه صدقه ورکړئ. د دې په برکت سره به نور هم تاسو ته ګټه میلو شي. نو موږ دا خبره زده کړله چې یو عظیم وظیفه ده، سلام قولا من رب الرحیم. دا به په هدف سره لولو. هره سودا نه مخکې 3 ځل، سحر او ماښام یوې ځل
کاروبار شروع کړي 11 ځله توکل درود او صدقه ورسره یو ځای کوو به دا وظیفه به ستاسو کور موټر پلاټ او کاروبار کې برکت چې دی د هغې نه ډک وي خو شرط دا دی چې نیت په پاک وي کمۍ به حلاله وي په الله به کامل باور وي نو نن نه موږ دا عمل شروع کړو الله دې زموږ او ستاسو په مال کې برکت واچوي هر سودا دې ګټوره وګرځوي او موږ ته د حلال رزق راکړي آمین